تا پسوله بزه اوس مړ مار زما خبره واوره تا څنګه ویل چې زما زبه سید ولی شایم خدا بس نور اخلاص او دا خبرې مبرې دي کړې دي ولی ته دې خبرې کې ما بسې استاد خوخیګم نو ما ته څه پته لګیږي ته داسې نه پنچر شوي وادي ورې ته ما ته یوه سیلپي راولېږه چې زه دا چیک کړم داسې نه چې ته ډسپیر شوي کټکوم ګوره دی پلته شه زه څونه صفا سپین صادق سړی یم زه غواړم ستا د بچو دانو بچو پلار جوړ شم چینو واده را سره کې یوه سیلفي راولېږه د کوناټو صحیح ده ګنده خبرې مه کوه کنه دا خلک به بیا څه وایي چې څومره ستا صفت کوم ته ګنده خبرې کوې زما صفت مه کوه زما خبرې ته غوږ کېږده ما ته پته نه لګېږي چې دا جینۍ اوس ما پسې ورځ بد ونوی وادرېد زه نه پوهېږم چې تا واده کړی تا مینه محبت یو بل له ورکړي تا یو بل نه وادرې ټیر او ټوپ جړه زولی نو پای زه تا چیک کړم د کوناټو سیلفي دې راولېږي زه به تا چیک کړم زه به تا سره دون په دنیا باندې وادرېد واده وکړم خپله زندګي به ته سره جوړه کړم داسې غټه ښځه چې زما یې قسم په خدای کټ به م راته خوشحاله وي د واده شرط او د واده شرط درې سوه تولې به سره در لکوم درې به درله بنګلې لم او هغه ګاډي چې نورې شه ته خو په ما مینه واده ورېږي ته به راله درې سوه تولې سره کې درې سوه تولې به راله سره کې او درې به راله ګاډي درې به راله بنګلې لې که نه نه یې کوم څه شی درې به راله نورې جینکۍ هم پیدا کړې که نه زه تا سره واده نه کوم او خبره مې وکړه ده که دای شرطونو ته د غاړه کې نه قودله بس ما ته به ورور وي زه په سوړه دې مړ مار پیدم زه